دا کوی دی او کوی باندې دی دا لګولې دی د دې په زور سره د غبر او باسي اوس دې نه معلومیږي چې د دې ماشومانو څومره سخت ژوند دی دا یو د بورکه چې کومه د دې کې څومره اوبه راځي یو منګې نو دا تاسو په روز کې څو منګې وړئ کور ته یو شپږ شپږ دلته موږ ته ډېر زیات مشکلات دي خو خاص کر د اوبو دا مسله د سیده سرجي چې دا ډېره زیاته ده دلته دا کوی دی او دغه سرخه کې دی زنانه راځي ټیم پټیم په لاسو باندې اوبه ورباسي تاسو په خپل باندې ولو چپ چافیره ډېر کورونه دي بس موږ ډېر مشکلات سره مخامخ یو تاسو د لا اجر درکې او بیا دې تاسو صدقه جریه ده یو ځای کې کویای سړی وباسي دا بس تاسو ورځ د قیامت پرې ساوځي یو مشکلات دې په خپل ولد بیا دلته مرکزی جماعت جمعې مونځ پکې ټول کلی کې د اوبو ډېر تکلیف ده او زموږ د علاقه ستاسو د مخې نه تاسو ولیده دا تکلیفونه به موږ کم یو بیانو خو دا زنانه د شیشای دی چې دا ډېر زبون قام دی که نه دوی ته ډېر تکلیف دی بسم الله الرحمن الرحیم دا مونږ ډیر شاته راغلو دا هغه زمانہ ده کوم چې دا نن ډیر پخوا زمونږ خلکو به دا استعمالول با جوړ دي دا د دې ګلالو د خواري در تخیم بیا د دې خبرې تاسو سره شریکوم در سره زه تاو کوم ها زه تاو کوم در سره زه دا کوی دی او کوی باندې دی دا لګولې دی د دې په زور سره د غبر او باسي اوس دې نه معلومیږي چې د دې ماشومانو څومره سخت ژوند دی په دې کلي کې دې ته څومره تکلیفات دي توکې توکې شابه دا ژوند دی دغه ګرګړې دغلته تاویږي او د دې کوینه دا اوبه د دې په زور سره وروته دا اوبه چې تاسو دې کې اچوي شابه دا واچوال شابه دا به دوز بالټو کې اچي دله تاسو روز کې سوزل راځي څلور زله دا په سوکه صدا تا وې څلور کاسه باندې دا یو دا بورکه چې کومه د دې کې څومره به راځي دې کې یو منګې نو دا تاسو په روز کې سو منګې وړې کور ته یو شپږ نه کو شپږ ټیم سا او ته سکول تم ځې نو چې ته دا اوبه ډکې کې نو ته بیا سکول کې ستړې نه ولې نه ستړې نو سبق بیا ویلې شي ته څه غواړې بچی دلته څه وکړو دې کې ډیګیم وکړی او شیشې م وکړی او دغه موټر م وکړی او کویې م وکړی صحیح ده ډیګی موټر او شیشې دا مطلب داری سولر سیستم ته څنګه بچیا هاي تم دي زینو بوړي اجي تر اوسه کې سوزل راځي زه څلور زله او ته سکول وې اجي سويم کلاس کې پنځم کلاس کې ته چې سبق وې نو ته به سو جوړي کې ستاسو وختي سبا ډاکټر ډاکټر به جوړي کې ډیره خبره ده چې په دا تور غرونو کې د پیښور نه ډېر لرې په دې باجوړ کې دلته یو بچنګې د سوچ او فکر کوي چې دا به سبق وي او دا به ډاکټر جوړیږي خو بدقسمتۍ دا دی د دې مخ د داسې قسم له ستونزو سره دی چې هغه په دغه 2023 کې دوی په دغه لاسو باندې اوبه راوباسي ګوره چېرته زموږ ماشومانې چې هغې نلکه کولو کې او اوبه راشي او چېرته د دې ماشومانو دا ستونزې د دې دا مشکلات ته څنګه خی ستاسو نوم دی هینا ستا د صدر داسې شکېدلې ولې دی دا په دې دغه همدغه ځای کې نښته یو بیا شکېدلې
دا چې تاسو د اوبه روباسې نو دا دی کین خلی او اوش کیږي داس خو دا خو بس تاسو جامې بیا ډېرې زر زر خرابېږي که نه؟ ښه ته څه وی ستاسو نوم دی؟ ابنا. ښه ابنا ته څه وی دلته څه وکړو؟ دلته ډیګې مکۍ او کویې او شیشي او موټر. ښه دار څه چې تاسو ته وشي تاسو ټول یو بیا خوشحاله یې؟ څنګه؟ موږ ته ډېر تکلیف وي. ښه تکلیف وي درته؟ څه څه تکلیفونه وي ماته ووایا. د سکول نه ستړی راشو او بیا روټۍ مونځم، روټۍ خورو مونځم او درس وکړو او بیا کوی له یخې اوبو نه نباسو بیا راشو مدرسې ته لاړ شو. قربان نو دا تاسو دلته روز کې څو ځله راځئ؟ څلور ځل. څلور ځل؟ هاج. دا د دې دا خبره صحیح ده، دا تکلیف دی او غټ تکلیف دی. دا د دې کلي دا نور مشران ولاړ دي. کاري صاحب موږ ته پیغام راکړو او د دې پیغام تقریبا دا څه دوه کاله وشو، خو دا باجوړ دی. باجوړ دا موږ نه ډېر زیات لرې دی ځکه زموږ رهایش چې کوم دی هغه پېښور کې دی. کاري صاحب ډېره بخښنه غواړو، موږ ډېر وخت پس رالو. وایه راته څه مشکلات دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سر جی ډیره ډیره مننه ستاسو چې تاسو اوس موږ رالی. دا اصل کې موردارا برنګ تحصیل برنګ ضلع باجوړ دی جی. دلته موږ ته ډیر زیات مشکلات دي، خو خاص کر د اوبو دا مسله د سیده سر جی چې دا ډیره زیاته ده. دلته دا کویې دی او دغه سرخه کې دی، زنانه راځي ټیم په ټیم په لاسو باندې اوبه باسي، تاسو په خپل باندې ولو چپ چاپېره ډیر کورونه دي، غټ علاقه ده جی. جدا او بیا په سرونو باندې دغه اوبه وړي او دغې نه چې کوم دی او د سونو اوبه، دغې نه د سبقونو اوبه، دغې نه د سکو اوبه، ټول پروګرامات چې کوم دی د کوی نه برابرېږي. نو دا نور مشران هم ولاړ دي، دا ټول د علاقې مشران دي. موږ ته ډېر زیاته تکلیف دی او ډېره سخته مسله ده. زنانه چې کوم دی سبقونو ته نه جوړېږي، مدرسو ته نه جوړېږي، دغه شان سکولونو ته نه جوړېږي، د بچو خدمت ته دوی نه جوړېږي. چې د بچو خدمتو کې څلور ځل راځي تقریبا، سهار وختي راشي، دلته ناستې نمبر نه وي په دغه باندې، بس انتظار کوي. دغې نه بعد بیا چې کوم دی لږ ټیم بعد بیا اوبه ختم شي، بیا راځي. دغې نه بعد بیا سپخیم بیا راځي، ماښام له بیا یخې اوبه وړي، ځکه چې ضرورت ته جي نو ټیم په ټیم باندې ګرمېږي. ټول کلي مسله ده کاري، ټول کلي مسله ده جي. دلته موږ ته په دې کاري صاحب په دې څه سکونه غواړي ماته لږ ووایې. په دې باندې سر جی اوس وخت کې موږ ته چې د سولر سیستم برابر شي، دا تقریبا څه 40-50 ګز کوی دی، او د هغې سره د موټر پروګرام دی وشي، د ټینکۍ بندوبست دی وشي، دغه شین چې کوم دی سولر دی وشي، او ورسره که د پیپانو پروګرام مثال وشو د کورونو ته چې موږ پیټینګ وکړو دغې نه، نو دا زنانه به دومره وي چې دوی به خپل دغه ته دا ماشومان پیپ یادوي چې کورونو ته لاړ شي، پیپ چې کورونو ته موږ وایو چې موږ د دې نه پیټینګ وکړو سي په دې باندې. څومره څه څومره خرچه په دې راځي؟ څه تپوسم کړی دی تقریبا جی چې کم سی کم 4.5 لک 5 لک روپو به په دې باندې خرچه راځي جی. 5 لک؟ او جی دا خرچه په دې باندې راځي جی. مختصر دا چې 5 لک کاری سه بوینو، دا تا خرچه زیاته ده ځکه زمونږ دا وطن دی. دلته د شپې یو ریټي او سحر بل ریټي. بابا جان څنګه چل دی؟ نو بس چل دی کنه. اجازه تاسو ډیر شکریا او ډیر مننه. او موږ لا علاقه ستاسو د مخې نه تاسو وزیلا جی. دا تکلیفونه به موږ کم یو بیانو، خو لا د نانا د شي شاید چې دا ډېر زبون کام دی کنه، دوی ته ډېر تکلیف دی. نو الله دې تاسو له اجر درکړي په دنیا کې مو په آخرت کې. او خرچه چې کم دی دا موږ خود شي وایو چې لږه پې راځي، خو بیا هم دا د الله کار دی کنه. دا جدا کورونه دا ټول هغه رسر دی، دغه جومات دی، نو خامخا به خرچه راځي. ول دا غیب ولې زه نشم ویلی، خو یا 4 لک یا 6 لک چې څه پیراله ستاسو د مخه به د دین او بدی جمعه ته بم زی دینه به عبدالسنو لنی دی. ها عبدالسنو به خامخا دی ګوره، اول جمعه دی، اول مون دی. زه بابا جانم ستاسو د دې چې کوم زنانه دي، دا زمونږ مین دي، زمونږ خويند دي، نو ان شاء الله تعالی مونږ به خه پوره ایمانن خپل منډه ترلو. باقی د بچا خوخه ده بالکل سه چې تاسو په قسمت کې لیکلی ان شاء الله دغه بکیږي ان شاء الله تعالی. بابا جانا دلته جون سنگ دی؟
بس دا غریزی علاقہ دا قبائل ډیر سخت ژوند دی قبائل خو بمون ټول ډیر ګران دی نو بس منګل ډیر مشکلات سره مخامخ یو تاسو ته لا اجر درکی او بیا دې تاسو صدقه جریه ده یو ځای کې کویای سره یو باسي دا بس تاسو ورځ قیامت پر حساب جوړ یو مشکلات په خپل ول بیا دلته مرکزی جماعت جمعې منځ پکې ټول کله کې دوه ډیر تکلیف الله دې ستاسو دا صدقه جریه وګرځي والله دې بجون کې ستاسو برکات واچ ستاسو ډیر شکر منګا دا کو مشکلات مونږ په خپل زلہ بستہ سستون زیسانی کی ان شاء اللہ تعالیٰ قدر منو دے بابا جان دغه وے چې دل تکم دا جامعہ مسجد دے جماعت دے نو د دین او بوب حل تمزی نو چا چ پدی کار کے خپل سوا چولا یو خو د دې کلی مسله دا او دا ګوره دا زکثر زما کوششی چې ز غریز علاقې ته لاړ شم ګور دا اوس ما شپږ گھنٹې مزلو کو دل ترو رسیدم غریز علاقې کې زما دغه مطلب وی د دې ځای د خلک چې کوم وي دا ډېر سادهګان وي دا ډېر پاک خلک وي ځکه چې دې زموږ نه اوس هم ډېر زیات رستو دي نو په دغه وجه باندې دلته که د چا پیسې ولګي که دلته څوک خپل خواري وکړي او دې سره مرستو کی نو دا به انشاء الله تعالی د نورو ځایونو په نسبت دلته به د هغې زیاته ګټه وي څنګه چې ما تاسو ته تیر ځل په روژه کې ویلو چېر زموږ رمضان کوم پیکیجز وو نو هغه ما ټول په غرونو کې تقسیم کړو دلته میرا تک نو شوی نو ځکه دلته نوم راغلی کاله به انشاء الله تعالی که الله ته منظور وي نو روژه کې به دا خلک هم یادو ځکه دام زموږ غرونه خویندې دي زموږ مشران کشران دي او د دې په مونږ باندې حق دی دا ماشومانې ولاړې دي تاسو دې کې خپل خپل منګې واخلې که نه له خپل خپل منګې واخلې دی چې کله د اوبه روباسي نو دا تاسو فکر وکړئ دا به څومره ګرانه وي د یو داسې دوګوره د دې ګلالې دپاره د دې ګلالې دپاره چې دی دلته راځي دا چرخه تاوي بیا د کوین اوبه روباسي دا بیا دی کې اچي او دا بیا کورونو ته وړي نو دا به څومره ښه وي چې انشاءالله تعالی دی ته دغه سهولت راشي او دی د دې نه خلاص شي دغه ټایم دی خپل سبق لور کی دی خپل سکول لور کی دی خپل قران لور کی او دی دغه وخت د دین خدمت لور کی